دا هغه مثال ته نام سم نه کړې واغه چيني ها اورې کتر ها سپي دا وسان نرم دی شګه نور په سمې یو مرمر نو خود ها دا خوری موری تر آگی نی کن دا خوش پک دیار شیخا کم دی دا سی نو خوش شکر نگی دل دل دی دل دل دی نیگی پکی ساڑی کنا شکر که خود دمرا نزی دمرا با پکی زی شکر که ال دا ور سره وبرو دی هغه شګه در خپل لری کوي ها شګه در خپل لری کوي دا تاسو نه شو ګرځي راو دې ا دې نه به تاسو په کوم ځای ګرځي دینه پر پګریډو روم نشم راځي ورا خسته په کې لاندې یو دا غند کنه یو دا چې نه نه دا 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 چې ماره دا دور سی تر دې دا یو ټک سره راځي ته ها دا په مړي کې څه دا نه دي کنه یو دې اړې فم بجه سات روزی خبر دا د موسی علیہ السلام دولس شینی دی رورا بس دا هم یو برکت زی دی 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 اگر چې موږ راو پوه شي دا دوستان ته نه سره دی دا بوس کو موږ زو بس کم ماته نه سلام بسم الله او دا اوس کدا بختوري وبري تاسو ته مسکه چې تم راوونه یو یادګار به شي دا فاروق ته مو راغلی وته نه وای وینا استاد بس مخلص تین وینځل هم دا زمګه ګایډ دی چې دمګه ګایډ کو دی زه پورې رو رسولو ارا ولا سړی ښه کو رېخ کو کپڑے مسخا کو نه نه رېخ کو را روان کړی دی سر ځلان نه بروزی دا شګه خو ځلان دی دا خبر دا سړی رېخ کو زه غو لاس نه در کوم چې ته بروزی ځلان دې خسته روان دی راځو ښا
ونی سے جرابی بس پیرا ہاں سی سی اس میں نہ پھیکا دس روان یہ غزلے را اے ایسا بروگا ٹولی ٹول ورنہ ہو جو سر چتا کیسے کا دا موسی علیہ السلام چنا دا کلا غدی اچھا استاد یارا سلے ادھر نو چار منٹ نہ زیتی گی نا نو خود دہا سمندر ہو دکھا خوش رہا صحیح ہے بند کا سمندر رہا بند کا بلا جوڑا